గొర్రె మొలకరు ద దేకాస్ వద్దదాయ్ అప్పుల మొలకరు హిలప్ షరిక బంది యో కి మతి గిఫ్ట్ రవడదాయ్ ఉస్ దగా వద్ద జన్మి బంది విత గిఫ్ట్ కొలవవి ఉస్ గురు జి పద గిఫ్ట్ కే వే సి వి డిర్ బెహ్తరిన్ తరీకే సే పేకింగ్ హం మిలా కడదాయ్ ద వీడు ముకమ్మల్ ఉ గొరే చెస్ కే పిన కెడర ఇంట్రెస్ట్ టు డెడర మజా విదర్ కి గొర హా పేకింగ్ తో గొరే సుం ప బెహ్తరిన్ తరీకే సే పేకింగ్ గివ త కడదాయ్ తుస్ పద గిఫ్ట్ కి వివి చశాయ్ ద వి లెటర్ ఉజ తో మొలకరు شریک باندې دا گیفت اغسته یعنی دا دومره قیمتي گیفت چې دا یو ملګری دی واس کارنو ډیرو ملګرو په شریک دا گیفت جوړ کړی ګوره خاوی دا پولاو کړو نن په دا ډبې چې په دا ډبې کې څه دي اوس ګوره خاوی دا گیفت ډبې ښه ګوره پولاو یې کړلو واده زلمیم حیرانو چې په دومره ډیر کسې گیفت ګوره اوس په ډبې کې بل ډبې دی اسې د غزلبی مې سوچ کړی وی چې په گیفت کې ویننه څه وی پدښتن کې وی چې سوچ کړی وی چې دوه مډر رومال کور ویلا په شریکه باندې یو گیفت راوړل ګور هغه ته نه په بل ډابې په ډابې کې اننه بل ډابې په ډابې کې اننه بل ډابې ټول دا غشان دي اقتصاد خو په اخر کې یو قیمتي گیفت ته وته چې اساس څه گیفت وی قیمتي ګور هغه ته په ګرمۍ کې خپلې پرموت انده په دې چې وچوي په ګرمۍ کې ډېر زیاته وي سره نه کړه دې زلمی سره چې موږ گیفت نه په کولو وي په دې ټیم کې په دې زلمی سره خپلې را موتی ورخه کولو وي کړلو ګور ان نه کېبل ډ په اوس د وینې خپلې چې پکې ایو وته خپلې پکې کړین دې بل وته په اډوانس کې ګرمي وشو ستړی شو ځل مې شي مړه د سړي ډبې کې نه ډا بای ډبې کې نه ډا بای چې اخر د ګفټ کلر رسیږي یاره چرته بل چسره ودا سینې وشي ولګ دا وګوره ځل مې چې خولې وچي پکوي ګوره خاينه نه په بل ډا بای او را خولې بیره موتی ګورم دا خو لی چې پکې وی او گیفت را رسیږي نه ګور اخیری کې په گیفت را ورسې دا گیفت و دلې اٹا کړو کله گیفت سره چوشنه مو شمونو چوشنه ګور اوس خپل کې چې کم دی ویر کې چوشنه ګور اوتا ویر عبدلو اسه ملګرو څه مو خیال دی چې تاسو را دغه شون دی وشي ایم یو ملګری د خستوین افریدام د واده په سلیوانه شو چې ودی ویم دغه طریقه سره کوم ملګرو ډیره انټرېستډ ویډیو تاسو سره مې شیر کول ډیره مننه والسلام.